राजा बीबी जी। या अल्लाह। राजा خشم چې خپل کور ته راورسېدم ډېر غټ سفر او ډېر ستړی شو. بیبی جی چې ته نه وې زموږ غوږونه ساړه وو. څه مطلب؟ زما مطلب دا دی د بندې واوره ورېدلې نو زما غوږونه ساړه شول. ګړنجوبین جی زه ډېره ستړی شوې یم، یو ښایسته کپچۍ به راله پخې کې. او ها، ما ته سره بل کار هم دی، پټ کار مې دی در سره، هغه د چای څښلو بعد به بیا درته وایم، بیا زما کمرې له راشه. ټیک شو؟ ټیک دی بیبی جی. بس دا زما سامان یوسه زما کمرې له. ټیک دی بیبی جی. نور بوده دې شانو، ته خبره چې دلربا بدلې ایسته کوي؟ څه دلربا اوس بدلې ایسته کوي؟ هو، او د دې دپاره هغه ټي وي لځي ځان هم تیاری. نو د ټي وي دپاره د پروګرام د تیاری څه ضرورت دی؟ هېڅ ضرورت یې نشته، بس بیوټي پارلر ته تګ ډېر ضروري دی. رندار د بسکوټ وخوره. بیبي جی، د ټي وي موږ ته نه دي پکار چې موږ ټول هلته ورسو په ټي وي کې ګانې ووایي. ګړنجبینه، ته د موږ ټولو سه قوالی وایې غواړې؟ قوالی دا ډېر په دې مذهب خبرې چې د قوالی څه مزاج دی. د قوالی دا خاصیت دی، یو سړی بل سړی مخکې نه پرېږدي، هر یو تر بل مخکې تېرېږي. اور بیا دوی دا تر کنا سونا تینو رب نے بنایا، کنا سونا تینو. حس په یو وخت کې ته هم یو لوی سنگر وې، زما مطلب ګلوکار وې، بدلې دی ویلې. بیبی جی، ستا د کردردانۍ ډېره شکریا. هیڅ کله ما غرور نه دی کړی. ډېر له مخه زم پاپ ګلوکاری ما کوله، بیا زما شټ ورک سو، یعنی شټ چې دی هغه شاټ سو، شټ مینی کمیز. نو پروګرام را ځولاړی، بیا ما قسم وخوړلې چې پیټي بولان نه بزنه زم، دوی به مارا غواړي. اټ از مای ډیمانډ. هسې خو په ما کې هم د یو مشهورې ګلوکاری ټول صلاحیتونه شته. کاش کو په یو وخت کې زه هم ښه ګلوکاره وای. سندری وای چې د مالی ګرد خلک راټول سي او ستا سندری اوري. بیبی جی، دلربا جی چې تا هغه د پی ٹی وی بولان د پاره د گانو ایڈیشن ورکړي، تین برخه کې واخلي، ایسه کې واخلي، یو خیرات په پیدا کړي. سو ما څنګه ګډون کولی سو؟ اسې زما شکر دا کښنی کښنی ته به خیر سي. ها ډیر ول ها کښنی کښنی ته به خیر رندار په تبخیان هم گانې وال کېږي. اوهو بے وقوفا، زه هغه تبخیان نه در شوم، زه د ریکارډ والا تبخیان در شوم. خو بهرحال زه د دلربا په مقابله کې خامخا اوډیشن ورکوم. بس دی اوس دی نو صحیح خبر وکړه. بهرحال رضیه، د مقابلې دپاره ما ته د سو وټو ضرورت دی. شانو، دا پوښتنه د ګړنجوبین څه وکړه؟ بیبی جی، په دې کې د نوټو، د ګوټو، د وټو ضرورت نشته، د ریاض ضرورت شته. ریاض نامی سړی خو زه نه پزنم. شاویزه ته پزنې؟ رندار، زموږ په کلاس کې خو یو ریاض شته، خو هغه ګانه نه وایي.
جایلان پاگلان سره زما واسطه بی بی جی دا ریاض کول ضرورت سته زما مطلب دا دی دا زما غوندې استاد پیدا کوي اور بیا ریاض جن زده کوي سامدا تک دے نظر میں پہلا تد تلیا شو پنجام دخ پل ملے جڑا راشی زد وقت د تورش پو تورو تیارو تے تلیخ کے بلوم چھرنا شی اختیاری عشق وچ یہ سمائی یاد آ ہیرے اما لیکن خاوری ہیرے ہیرے مینس زمائی ڈبل راگ واورا جس تاپ ددن سمم لانگ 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 کلا بشرین یار راسے ہائے ہائے کلا بشرین سر ستاسو د فن مطابق خدا سی ما سره یو شی نشته خو ها دا د سونې سیټ ته واخله د ستا فیس دی او ها چې شانو درنه خبره نشي چې ته زما استاد یې از ما د داخله ماته سي چې زه چاته وایم چې زه ستا استاد یم دا خبر بس ما ستا په مین کې راز وي بلکې زه به په جیب کې کښېږ دم بلکې په جیب کې نه د کور په پیټي کې به کښېږ دم بیا به کول پر واچو ان شاء الله څو په خبر نسی ته دای وکه ته دا بدل واو دا امکان نشته چې پر دې بازار به بیا بیا واہ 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 سر زوس خبر شو ما چې ته دومره غټ استاد یې ډیر مننه تشکر شکریا زم نن بلکې اوس په خبر سولم چې زم یو لوی استاد یم څه مطلب تم نه وی خبر زما مطلب دا دی چې پښتونواله باندې چې به ما زړل نو زما مور به راته ویلې چې ته په سور کې نه زاړې نو بیا زه مور را ونیولم ښه وویل تاته را وللم دغه بعد ما بدلی پریکټیس شروع کړې نو مور راته ویل چې زویه ته اوس په سور کې زاړې برحال ته دا راته ووایه د دستانی تا ولې په لاسونو کې اچولې دي کومې د دستانی دستانی ہے مولی پغڑا کر ازما مطلب دی پلاس کر گی دی دا داسی کی سو دا چی ایور زما مور ممی نو ز پر ریاض باندی ول دلم ما ریاض کولی پیٹی مولا پیٹی مین ہارمونیم نو ما ہارمونیم چی بچاولی نو مور کھی رالا نو زے ډیر سخت ولم د غروځي ما قسم وښتلې بلکې قسم و خوړلې په غروځ ما ډوډۍ نه د خوړل کې ما قسم وښتلې چې مورې چې ستا د سپین سر قسم دی چې نن بعد به زه پیټۍ تلاس نه ورچوم نو د غروځي بعد ما دستانې واغوستلې زما شوکم پرې شو دا دې قسم هم پر خپل ځای شو نن د غروځي بعد زه پیټۍ له دا دستانو سره بیا مې برال استاد جی ته زما غانا واره زما ډېر خولي غانا زده ده تم زما غانا واره ورته کوکش اها ها ها سٹاپ سٹاپ
سټاپ نه ودرش توبه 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 موږ د استادانو بغیر و پیټی ته کتلای نو سو پاینک خو بورته کتلای سو اینک هو اینک کتنجلا موږ بغیر سر لاس نو وروړلې ګور د موسیقي یو احترامي ادبي کتا ادب زکې تا موسیقي زکې کتا موسیقي زکړه تا ادب زکې دغه دوی خبرې دي چې چا ونیوللې اور په خپل جیب کې خپل دماغ کې واچولې نو هغه موسیقي زکولای شي په دماغ کې خو سر خیر دی په جیب کې نه راوځي بیا چې اور واچي په جیب کې کلام نه وي دا کلام جی گلو میں رنگ برے باد نو بہار چلے آنا مائن نر نر با نن نان دن در چیر لڑ چیر شانو بیبی نه درغلې ته ماته هغه راز دکه هغه څه ورته وایي د موسیقي هغه ای بی سی موسیقی از ما ای بی سی نه دسته جی نه نه آغا ده موسیقی آغا سور توی چه موسیقی شروع کوی شروع کوی خب باجا شروع کوی نه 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 یو منت یو منت ها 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 ساره گاما ساره گاما ساره گاما پا دا نی سا ساره گاما پا دا نی سا دا من نیسا بیا پران نیسی سڑای زنیم پا خبر پا دغا باندی سارے گاما و چیش دی ها خو یو گاما باندی زا خبرم گاما پیلوان چی و سرٹیر پیلوان دی نور زنیم پا خبر تا خو افتینی ور سرکری داغا پیلوان یا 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 مش بس موسیقی سر شوق دی مش خو نرم زڑل رو حساس خلگیو سر جی ته ماته یو داسې گانه راز دکه چې زه هلته په سټیج باندې په ډېر اسانۍ باندې ووایم مطلب ماته د موسیقۍ سبق راکړه زه به اوس موسیقي ته هم سبق ورکوم و تا ته به هم سبق درکوم و خپل ځان ته به هم سبق ورکوم ټیک دی وایه وره نان مار یا ور درو ر مار یا لا ور ر ته داسې گانه وای ګوره بی بی جی تر څو چې زه په خپل په ځان کې کانفیډنس نه پیدا کم زه په خپله نه پوسم چې دا ژړا ده که دا سندره ده نو تا هغو پورې زه تاسو ته نسم در زده کولی البته زه یوه ګینټه خپله مظاهره کوم اور خلک پر ما باندې دوې ګینټې مظاهره کوي دام یو د موسیقي صنف دی داوا کنا سونا مینو رب نے بنایا کنا سونا مینو رب نے بنایا دل کر ویکھدا رواں کنا سونا مینو رب نے بنایا دغا درا رب کور جی تشکر سر جی ته زما گانا واور چې زما څنګه خکولې आवाज ته ګوره وسورته بیگم صاحب بیگم صاحب نه بیگم صاحبہ زه چاته صاحبہ نه سموایله بلکې وای اې چاته نه سموایله هغه دغه لپاره چې جان ریمبو مای نیم از جان ریمبو کاکروچ نو هغه بیا نه راځي چې جان ریمبو سر جی ته زما आवाज خلک واورا زه تا څنګه واورم ستا واز غسر نش کار کوي خو تا ته ما یو مشوره ده په موسیقي کې چې ته په کور کې پنکا ما چلاوا ولی خدا نه خستا هوا به تیز راسي ته بل روشندار ټنهو نو سر جی تاسو را ته وای چې باید आवाज څنګه وي باید اوردونکو ته داس کار سي
چې ستا په غاړه کې ستا په ستون کې کویل دی. جی کویل؟ کویل مرغۍ ده، د مرغۍ آواز کویل. پوچی کچو پوچی دا د کویل آواز دی. پدغه کې ما چې پیدا کا کویل. سر جی، نو زما په غاړه کې به دا دومره غټ کویل څنګه راځي؟ په چنګم به کار وشي. ټپس پرېږده، چنګم منګم پرېږده. ته داسې وکړه، په ما سي، ما ته ګوره اور دا ته راویه. ایک دونی دونی دو دون چار، چار دونی دونی دو دونی دونی، ایک دونی دو دونی چار دونی. بیا پر کرس پرک لاندې رای لکه نر مد ندر. سرجی، نمار جا جا مندر آل آل آ. دا موسیقی کی دنیا سر دی، گردا چای پخپل را لی. سرجی تاسو دا چای وکړه، آواز به مو نورم خپلوشي. سره ایسته یې کوه، خوله به مو وسوځي. دونی شی چای ما په ژوند نه دي چلګي. نه نه باد، ته زما کیچن سنبال کړه، زه به ریاض درته کوم. سرجی، زه کیچن سنبال کړم، نو دا گانې به څوک وایي؟ د موسیقی د پاره صرف ریاضت پکار دی اور سپیشل ستا د لاس چای. زدا چای وکم؟ سرجی کو پر سره ونه خوري. دا وستو دا د موسیقی دای دا تر کول والا دا وستو وګور دی کی موسیقی کی کم چې تاس دا کړل نه چا تاس دا کړل هغه موسیقي زده سول. ته ګوره ونیس دا دې ته یای باران کا جلا ده. سر، تاسو ډیر ښایسته گانه وای. تشکر. دا چې دې ستا اعلی ظرفی ده، لیکن زه خاورې هیرې، ته ماته هیرا یا هیرا مین غمای. تشکر. اوس واوره، دا دو دونی چار چې ولې دا په مغرا انداز کې، یعنی تکبر په انداز کې تر وي. ایک دونی دونی دو دونی چار، ایک دونی دونی دو دونی چار، تین دونی چھ، چار دونی آٹھ، پانچ دونی دس. سر، چې غمگین انسان هغه بیا څنګه وایي؟ دون دون دو دون چار، ایک دون دون دو دون چار. تو میرا دل تڑپائے گا وعد وفا کے، تو بھول جائے گا. تو نے تو کائی تھی قسم، ہوں گے جدا کبھی نہ ہم. کیسا تیرا وعدہ ہے، کیسا تیرا پیار ہے. السلام علیکم بی بی جی، سب مسئلہ دا سب مجبوری دے شاویز ماتا ولیستے اول خو وعلیکم السلام، او دویم دا چی ما گانے یاد اولا. ہو گرنجو بینا، زمج دا پارا یو استاز پیدا بی بی جی. استادان خو پتر زنو دی، چې ډبره را پورته کې نو یو استاد ناست. سر دا بله ډبره پر کښېده، دویمه ډبره راوه. نو استادان خو ډېر دي، خو ها
ما سره د انګلیش یو استاد دی د انګلیش په سبجیکټ کې ډیر ماهر دی او اردو په ډیر ښه طریقه وته ویلای شي ګرنجوبینا جی زموږ د انګلیش استاد نه دی په کار زموږ د استاد په کار دی چې رنداری ته په یو هفته کې ګانه ورزدی ګرنجوبینا شاوی سمبا صحیح دی بی بی جی دا خو آسانه کار دی اٹ از ناٹ از پرابلم لٹل ورک معمولی کار دی دا خبره دا ده چې زما یو استاد دی چې هغه ډیر تیز استاد دی په یوه هفته کې هغه استاد جوړ سو نو حساب ولګو دغه استاد به بیا څنګه استاد دی نو زم د استادانو استاد یم بی بی جی ته دا راوشه ته دا بدله ولې زکه ام سایگان لکور پسخلی که خپل ځان اوه گرنجو مینا ته په خبرې چې د غانو ویلو سره زما سونی شوق دی بی بی جی ته دا راوشه ته کم راګ زده کول غواړي زما مطلب دا دی سترګي غوژونه پښتوري بډو کې د دې جلا جلا ډاکټران وي دغه تر د راګو هم جلا جلا مزاجي وخت هي ته د کم وخت راګ زده کول غواړي گرنجو مینا د راګو بیا د وخت سره څه تعلق وي بی بی جی د راګو د وخت سره ډیر لوی تعلق دی زه یو شپه ناست ولم نو تور شپه وه نو ما سره ګړیم نه و ټایم نه و وخت نه و زه حیران شوم چې وخت به څه تره معلومم نو ما باجرا واسطه هارمونیم ما شروع کړل ګانا او راګ راګ چې مو وویلې نو هم سایگان راووتل هغه څوک دی چې دا درې بجې بدلی بیای نو بی بی جی په یو منټ کې ما ټایم معلوم کړي چې د شپې درې بجې دي ګړنجبینا په یو منټ کې خو تا دا معلوم کړي چې څو بجې دي اوس په یو منټ کې ته زموږ دپاره استاد پیدا کړه چې رنداری ته ګانه ورزده کړي اوهو بالکل شاوی سم وای بی بی جی سندره اور زړه چې ده د هر چا زده ده ته دا راته ووایه چې ته زړه زده کې که سندره دا سندره او په زړه کې ډیر فرق وي باید دا معلومه سي چې دا سندره وای که زاړي گرنجو بینا ته خبره شانو که ته سلیټ سویو نو ستا غانه به په پنځو ملکونو کې قتل کیږي رندار رضیا خاله به خالی ملکونه ګوري کله به د هغه اوسیدونکي بم ګوري گرنجو بینا زما د پاره داسې غانه پیدا کړه داسې غانه پیدا کا او داسې غانه پیدا کا چې په درې روبا باندې اور ولګوي بی بی جی دا ډیر اسانه کار دی که ته دل روبا جی سزول غواړې نه نو یو شایسته سوټ واغوند دا غې له مخه تیر سه بیا و ته وګوره اوه یو څه کنه ګلنجوبینا ته ډیر خبرې مکوه ته وس دی وکه که یې به خدای سیو شو ستاس پیدا نن سبا زه دلربا جی ته بدل زور زده کوم گرنجو بینا زموږ د پاره زر استاز پیدا کا داسې استاز پیدا کا داسې استاز پیدا کا چې د دلربا د استاز استاز وي سم د ټیک دی صحیح دی سم د صحیح دی ټیک دی सारे गामा पादानी आय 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 आ